نن بدا ویډیو مکمل ګوري کنه او دا بدا الله درزا را پاره شیر کوي دا ویډیو به هغه سره شیر کوي چې بچا کی ایمان وي دارول علوم جامع حقانه کې چې کم ده د خوراک ډیر غټه مسله ده دغه مدرسه چې کم ده بند شوله چې کم عالمانو علم پکې حاصلولو کنه هغه خپل کورونه ته لړل چوټیانی ولا ورغلی ځکه چې په مدرسه کې د خوراک سشته دي نو دغه ملګرو دغه ویډیو کړی ده کنه او تاسو نه چې کم ده د مسلمانانو چې کم ده د امداد افیل کړی چې تاسو سره امداد وکړي چې دا مدرسه روانه شي ازې دا ویډیو کلیپ ګور دغه نه پس بیا وسو خبرې کوم کم ده نو د لنګر نور خرچه چې کم ده نو هغه دغه رنګي ورترونی سن د لنګر خرچه چې ټوټل دغه درسې خرچې درسې نو هغه تقریبا چې موږ د ټول خرچې راغونډي کو یعنی نن سبا موږ حقانیت دومره قرضدار ده کومنګ د ګیس بیل والا معلوماتو کو کمنګ د بجلی والا معلوماتو کو کمنګ داسې نور دی بازار نه کوم سوداګان راځي سبزی راځي نور چې کوم دینو دالونه وغیرہ دا راځي غوخ راځي نو تقریبا زمنګ یو نیم کروڑ زمنګ قرض راځي یو نیم کروڑ زمنګ قرض صرف راځي دی وخت او هر سړی موږ نه مطالبه کوي چې یاره موږ ته دا پیسې راګي نو موږ به مخ شکار او چلو خودی وخت چې چونګه زمنګ حالات داسې خراب شي دي دلته کې د دې مهنګای سره ماته سر کې و چې دا ټول ملک په دې کې راګیر شوه دی په دې مهنګای کې خو چونګه موږ سوچو کو کنه نو موږ سره فکر په دغه وجه باندې دی یو سړی کور دی نو په هغه کې درې څلور کسان دي پنځه کسان دي نو هغه فکر چې یاره دی باندې به دا روټۍ موږ څنګه خورو د دې چې کوم دی نو موږ به دا کفالت څنګه کوو نو چې یو سړی د خپل کور کفالت نشي کولی دې وخت کې هغه دې ته پریشانې نو دلته کې بیا 4500 طلبه کرام د دې کفالت کول نو یقینا دلته ټول انتظامی والا مشران څومره چې دي ټول ډیر زیات پریشان دي دغه ته نو زما تاسو نن دا درخواست دی چې څومره مرګري یي تاسو نه دا درخواست دی چې پدې کې موږ سره مرسته وکړي او پدې کې تاسو خپل حصہ واخلي میدان نه ده چې تاسو دې دارلوم سره خګړې وکړي تاسو دې ته مثال د تعاون ور سره وکړي نو تاسو وایي چې موږ په دې مدرسه باندې احسان وکړو بلکې موږ دې په خپل ځان باندې د دې مدرسې احسان وکړو چې هغه موږ ته دومره یو درجه را درکړي چې موږ یو تعاون راړو دې زموږ نه تعاون قبولي او موږ نه تعاون اخلي نو عزتمند دا دې موږ خپل فخر وګڼو دا دې موږ دا موږ په خپل د مدرسې احسان دې بزان باندې وګڼو چې موږ د مدرسې دا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اقدرمن کتون کو تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلې وی چی اکوړي کې چې کوم مدرسې دا حقانیا پای کې چې کوم دې د خوراک ډیر غټه مسله راغلی دا چې کوم زمونږ علمان دي څوک چې هلته کې علم حاصلوي څوک چې به موږ ته دین خایي څوک چې به زمونږ دین مخکې خوري اغوی له چټیانې ورکړي او مدرسې بند نه کړو تعلیم ورته ووهلی چی خبره دې لراله چې مدرسې ته تعلیم وخلې د خوراک پکې سشته دي نو ځکه چې نن سبا چې کوم دی مهنګای ده او دا خلکو چې کوم دی امداد بند شوی دی دغه مدرسه ما کتلې زه پخپله هم ورغلم دننه په زرګاو الکان چې کوم دی پکې علم حاصلوي په زرګاو سټوډنټان پکې علم حاصلوي جی خو ډېره د افسوس خبره نن دا بند شوله ځکه چې څوک ورسره مرسته نه کوي کوم موږ تاسو ګورو کنه خلک په موږ باندې تهمت لګوي چې تاسو د علمانو قدر نه کوي موږ چې کوم دی د علمانو د خپو خاورې یو دې مدرسې ته زه ورغلی یم زمای غټ عزت کړی دی جی خو نن سبا چې کوم دی په دې مدرسې باندې یو غټ امتحان دی او په دغه خلکو باندې یو غټ امتحان دی څوک چې مالدار دي پیسه ورسره ده دولت ورسره دی په دغه ویډیو کې چې کوم دی پورا ډیټیل ښکاري د اکاونټ نمبر پکې شته د ایزی پیسه نمبر پکې شته د کانټیکټ نمبر پکې شته تاسو ورسره په خپل لاس باندې چې کوم دی رابطه وکړئ او مرسته ورسره وکړئ ځکه چې غټ د ثواب کار دی ډېره د افسوس خبره چې زمونږ حکومت دې طرف ته توجه نه ورکوي کوم چې زمونږ مدرسې دي دوی له چې کوم دی فنډ نه ورکوي دا چې کوم دی یو غټه مدرسه ده په ټول پاکستان کې خلک پیژني جی پوپی سمیع الحق صاحب چې کوم دی د مدرسې مشر او اوس چې کوم دی زوی دی حامد الحق صاحب نو تاسو مهرباني وکړئ دغه نمبر باندې رابطه وکړئ او دې مدرسې چې کوم دی مرسته وکړي او چې څوک مرسته نشي کولی دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ کېدی شي شیر کړئ او څوک سره مرسته وکړي الله تعالی به موږ تاسو ډېر زیات اجر او ثوابونه راکړي ډېره مهرباني